د نړۍ لس شتمن ولسمشران په 2023 کال کې ملګرو هر هیواد یو پاچا یا ولسمشر او یا لومړی وزیر لري. دا ټول مشران په زړه پورې معاش لري او د نورو وسیلو څخه هم شتمني راټولوي. نو په نن ویډیو کې به تاسو ته دروښیو د نړۍ لس شتمن ولسمشران. دا ویډیو تر پای سره وګورئ. لایک شیر او د چینل سبسکرایب کول مو هیر نشي. نو راځئ چې شروع کړو ویډیو. نمبر لس، محمد د مراکش پاچا دی چې د خپل پلار حسن د مړینې وروسته پاچا شو. محمد په مراکش کې څو اقتصادي سکتورونو کې د سوداګرۍ ملکیت لري او د هغه خالص ارزښت له 2 میلیارد ډالرو څخه زیات دی. د فوربس له نظره محمد د افریقا تر ټولو شتمن او د نړۍ لسم نمبر شتمن ولسمشر دی چې ټوله شتمني 2.1 میلیارد ډالر ده. نمبر نه، حماد بن خلیفه آل ثانی. شیخ حماد د قطر واکمن ولسمشر دی. دی د شاهي کورنۍ غړی دی. حماد د نړۍ یو له بډایه ولسمشرانو څخه دی چې شاوخوا 2.15 میلیارد ډالر شتمني لري. نمبر 8، سبستن پنیرا. دی دوه ځلې د چلی هیواد ولسمشر پاتې شوی او ورسره دی یو سوداګر او د چلی هیواد تر ټولو شتمن سړی دی او د نړۍ 8 نمبر شتمن ولسمشر دی چې ټوله شتمني 2.9 میلیارد ډالر ده. نمبر 1، کیم جونګ اون. دی د 2011 کال راهیسې د شمالي کوریا ولسمشر دی. د انټرنیشنل بزنس ټایمز د راپور له مخې کیم په زړه پورې ژوند لري. دی په شمالي کوریا کې 10 لوکسې ماڼۍ لري، تقریبا 100 لوکسې موټرې لري او یو شخصي جټ الوتکه لري. دا د ټوله شتمني 15 میلیارد ډالر ده. نمبر 6، سالویو برسکونی. دی درې ځلې د ایټالیا هیواد ولسمشر پاتې شوی. اوس مهال دی د ایټالیا او میډیا ټایکون لقب لري او په تلویزیون، ورځپاڼو، خپرونو، سینما، مالیه، بانکداری، بیمه او سپورټونو کې د پام وړ شتمني لري چې د دې سره د ده ټوله شتمني 1.1 میلیارد ډالر ده. نمبر 5، هانس اډم. دی د لیکټنشټاین شهزاده دی. دی د اروپا تر ټولو شتمن پاچا دی. د هانس ټوله شتمني 8 میلیارد ډالر ده. نمبر 4، محمد بن راشد المقتوم. دی اوس مهال د دوبۍ مرستیال ولسمشر، لومړی وزیر او د دفاع وزیر دی. د ده په واکمنۍ کې دوبۍ ډیر پرمختګ وکړ چې د دې له امله ده هم ډیره شتمني ترلاسه کړه. د ده ټوله شتمني 14 میلیارد ډالر ده. نمبر 3، خلیفه بن زاید بن سلطان النهیان. د متحده عربي اماراتو دوهم ولسمشر و. د 2004 کال له نومبر څخه تر مای 2022 پورې د هغه تر مړینې پورې د متحده عربي اماراتو ولسمشر و. د ده ټوله شتمني 40 میلیارد ډالر وه. نمبر 2، حسن البولکیا. دی د برونای ولسمشر دی. په 1940 کال کې له برتانیې څخه د خپلواکۍ د اخیستلو راهیسې د برونای پاچا دی. د 600 رولز رویس موټرې، 450 فراری موټرې لري او 300 بنټلی موټرې لري او ټوله شتمني 10 میلیارد ډالر ده. نمبر 1، ولادیمیر پوتین. دی د روسیې ولسمشر دی او ورسره د نړۍ بډایه ولسمشر هم ګڼل کیږي، که څه هم د هغه اټکل شوی خالص شتمني شاوخوا 30 میلیارد ډالر ده. خو ځینې ادعا کوي چې دی د 200 میلیارد ډالرو نه هم زیاته شتمني لري. دی اوس مهال د 1.4 میلیارد ډالرو ځای د تور سمندر غاړې سره لري. 19 کورونه، 900 موټرې، 850 الوتکې او هیلیکوپټرې لري. نو ملګرو، ویډیو تر دې ځایه وه. ویډیو څنګه وه په کومنټ کې ضرور ووایه. زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړه. د ویډیو تر پای را سره پاتې کېدو نه مو یوه نړۍ مننه. تر بیا د خدای په امان ملګرو. که دا ویډیو مو د لای پښتو ټي وي پیج نه او چینل نه بغیر په کوم بل ځای کې ولیدنو، هیله کوم یو رپورټ پې ووایئ، ځکه موږ پورې اړه نه لري.